بسم الله الرحمن الرحیم د سرپرست حکومت څخه په افغانستان کې له دوه کلونو زیات پور اسول اما د سیمې هیوادونو غوښتنه د ټولګډونه حکومت جوړښت د توریستي ډلو په وړاندې باندې مبارزه مخدره توکو او یو شمېر نور موضوعات په دې وروستیو کې د مخدره توکو په وړاندې باندې د سرپرست حکومت په وړاندې مثبت راپورونه خپاره سوي دي اما توریزم هغه څه چې پاکستان هیواد په تازګۍ سره بیا ادعا کړې ده چې د سرپرست حکومت څخه زموږ هیله دا ده چې د توریستي ډلو عناصرو په وړاندې باندې په افغانستان کې کلکه مقابله وکړي په ټوله کې د سیمې او همسایه هیوادونه له سرپرست حکومت نه چه غواړي پر همدې موضوع بحث لرو سلام او وخت بخیر په بحث کې راسره درې تنه قدرمن میلمانه هم شتون لري د افغانستان د واحد ملت د یووالي د بهیر مشر ډاکټر زلمی افغانیار پوپل صاحب همدارنګه سیاسي کارپو ډاکټر عبدالصادق حمیدزوی صاحب او همدارنګه پخوانی ډیپلومات عزیز ماری زموږ سره د سکایپ له کرښې ملتیا کوي درې واړه میلمنو ته په بحث کې ډېر ښه لاس وایمه اجازه راکړئ بحث له ماری صاحب سره پیل کړم ماری صاحب سلام سړی ماسې ډېر ښه راغلاست بس ته د سیمې هیوادونه د سرپرست حکومت نه څه غواړي مننه لومړی تاسو ته نیکیام کاران ته قدرمنو میلمنو ته قدرمنو لیدونکو اورېدونکو ته سلامونه احترامات وړاندې کوم وعلیکم سلام د سیمې هیوادونه که ګاونډي هیوادونه دي که خپل افغانستان په دې سیمه کې ده دلته بعضې بحرانونه بعضې خطرونه بعضې تهدیدونه مشترک دي له یو بل نه جلا کېدل نه شي حتی تاسو ګورئ ترانزیتي مسایل سوداګري مسایل یو بل ته تلازم به زوم دي د یو بل له جغرافیې نه استفاده کېږي که هوایي که مځکني نو خانه خان دلته چې یو حکومت تر اوسه پورې عدالت د حکومت سمه تعریف سوې نه وي جوړه سوې نه وي اوازې هم له بهر نه وي چلته القاعده د دلته داعش راروان ده دلته شل ډلې دي پاکستان په سرات باندې وایي چې ټي ټي پي زار دلته دي نور هیوادونه مرکزي آسیا هیوادونه چیغې وایي چې جنبشونه او چیچنایان او نوزتونه د ازبک و د تاجک په افغانستان کې دي چین نارې وایي دلته د یوغور د ایشان له ترکیې او له سوریې افغانستان ته راروان دي دوی خو ادعا یې کوي په هر صورت مند دوی تعدیل لري خپله طالبان هم چې ګوري حکومت حکومتداري داسې نه ده چې ملته یو اساسي قانون موجود دي دلته یو کنټرول موجود دی دوی خپله ادعا کوي چې هوایي حریم د امریکا په لاس کې درون تیارې دلته ګرځي راګرځي ډزې هم د همسایګانو له خوا نه کېږي او دا پروت دې ته بالمثل جواب نه ورکول کېږي یا نه شي ورکولی نو دلته اوس یو تعدید موجود کېږي چې کله یو سیستم یو مسؤوله اداره یو سرپرست اداره ده مسؤوله اداره نه ده نظامت آدرس معلومه خپله ځایم هم نه څرګندي نو دلته خو دوی ته تشویش جوړېږي باوجود چې دوی پوهېږي چې نظامي نه شي کولی مداخله وکړي سیاسي غدرازي ډیپلوماتیک اړیکې جوړې په یو ډول باندې کوښښ کوي چې ارتباط وساتي تر هغه چې دوی کورني امنیت ته تعدیل جوړ نه شي وړاندیزونه هم ورته کوي ګرچې بعضې وړاندیزونه لکه دوی وایي چې ائتلافي اداره جوړه کړه خو دوی قومي سیستم غواړي جوړ کړي ځکه دوی غواړي چې خپل ګوډاګي خپل لاسپوچ حکومت ته راولي او مفسدین خوله راولي چې دوی ترجمن دي دوی سره لاسلیکونه کړي دي د دوی ګوډاګیان ځکه دوی پوهېږي که هغه چېرې په حکومت کې بیا دوی ته خطر نه شي دوی منفیتونه حفظ کېږي هغوی ورته ساتي متاسفانه چې دا کار د دوی په ګټه نه کېږي او د موږ خوشبختانه چې نه کېږي دوی په ګټه باندې په دعا کې هم داسې پرېکړه شوې ده چې مخالفین به د غرب خوا نه ملاتړ کېږي درست او نه به تجهیزات ورکول کېږي دا وجه ده چې خپله طالبان که حکومت اداره جوړي دلته باید پاک مسلکي کسان راولي نه د دوی په خوا کار نو دوی ته اوس تشویش جوړ شوی ده چې آیا دلته اوس نورې ډلې واقعا راځي ځکه دوی خو څار نه شي کولی دوی ته راپور دقیق نه شي ورکولی پوښتنه ماری صاحب پوښتنه هم همدغلته ده چې همدغه تشویشونه کوم چې راپورته شوي دي په ځای دي که بې ځایه نه دوی خو په ځای دي ځکه دغه خصوصا ګاونډي هیوادونو بیا په بل اخص پاکستان او ایران په افغانستان کې 50 کاله هغه فجایع هغه جنایتونه هغه لاسوهنه خیانتونه چې کړي دي او دا په دې پیږي چې د افغانانو په وینه کې د انتقام لمبې همیشه راپورته کېږي دوی له دې نه ډېر ډاریږي که افغانستان یو پیاوړی باثباته حکومت منځته راشي لومړی له پاکستان او ایران دوی خپل غچ اخلي دوی په دې باندې خبر دي اوس پیږي چې دلته ډېره وسته طالبانو چې
طالب پلاس کې د جمهوریت او د امریکا ټول وسط دي تلاس او چې ته څنګه څه وایم اوس کړل اردو هم قوي اردو داسې اردو چې په مورال باندې کار کوي سر نه تیر دي نو دوی ځان ته تعدید فکر کوي چې دلته نور ډله او بیا مې دوی کورني حالات کړی دي نه تاجکستان کې حالات ښه دي هلته مې فرات پرافسران د هغه د عبدالله نوري او دا ډلې هم راپورته شوي دي په ازبکستان کې د ازبک ګوندونه راپورته شوي دي چین حالات هم ښه نه ده ایران که نه تنها د خوندي نظام په وړاندې د موسا امینی ډله مبارزین دي په سیستان او بلوچستان کې خوځښتونه راپورته شوي دي پاکستان لا خوا د موږ ګورو چې نارې ټي ټي پي دي ګټې هغوی خپله ډرامه جوړوي بیا هم هلته افراطي سپی اقتصاد له خراب شوی ده کورنی حالت یې ښه نه ده اختلافات منځ کې پیدا شوي دي بلوچانو ازادي خوځښتونه راپورته شوي دي د پښتنو راپورته شوي دي دوی هم د سفر کې چې موږ نه دا کنټرول د افغانستان یا دغه ماموریت چې له غرب دا لاسته لاندې شي نو بنا دې نه خطر لري دوی دوه کاره کولی شي په لومړي پړاو کې دوی وکړی شوی چې ډیپلوماتیک اړیکې جوړې کړي چې د عقل یو رابط جوړ شي اوس دوی نه بله لاره دا ده چې دوی باید مساعدتونه وکړي لکه څنګه د سلماني په نوم باندې یو روغتون په کندهار کې جوړوي همدغسې مجبور دی چې په بل ډول د مرستو دا به د افغانستان په ګټه ډېره زیاته مننه جوړوي ځکه په هند کې هم ډېر تاسیسات او ډېر روغتونه ډېر سړکونه د انګرېزانو په نوم جوړ شوي هغوی چې لاړه بېرته تغییر یې کړله په مرکزي آسیا کې د روسه د شوروي او د روسیې په نوم جوړ شوي وو تغییر یې ورکړ که دوی راځي په دې ډول باندې غواړي په شکل راننوځي تر هغه چې خپل کورنی امنیت خو وروستۍ خبره دا ده چې طالبان باید هڅه وکړي کوشش وکړي چې هغه پلمې او بانې چې دوی کوي هغه دې باید رفع کړي تر هغه چې د دوی په مقابل کې لوی لاس ولري او ډېره زیاته مننه کوم سلامت اوسئ که زه بېرته په بحث کې تاسو ته راګرځېږم افغان صاحب سلام سړی مسیح تاسو هم ښه خلاص بحث فکر میکنین در مورد خوب خواسته های کشورهای منطقه و فرامنطقه از حکومت سرپرست خواستاری چیست؟ بسم الله الرحمن الرحیم از حرمت خدمت شما خدمت مهمان در بحث نمود که سایه موزی و اجرا ماری سبک سلام میخوام داشته باشم به خدمت هموطنان ما شما نتوانستان در هر گوش از جهان هستی که هستن برای شما و سعدمند باشن همراه اعضای فامیلای محترمشون بس حلقه زدم بردار رو حرفی نشنیدم من هیچ کسم یا که در این خانه کسی نیست در تقابل سیاسی عدم تعریف منافع مطرح بحث است امروز اگر ما با کشورهای همسایه و فرامنطقوی در تقابل هستیم به این معنا هست که تطبیق عمق استراتژیک منافع سیاسیشان در افغانستان با مشکل ایجاد شده با او میخوان کمی فشارهای اضافه را هم نوا با کشورهای فرامنطقوی به شمول فرانسه و انگلستان آمریکا بالای حکومت حاکم بیارن که خواسته های خود را او بتونن داشته باشن در طول دهه های گذشته هیچگاه کشورهای همسایه افغانستان نخواستن در افغانستان حاکمیت باشه که او حاکمیت از استانقلات و ترخم از واخان بدخشان تا به نیمروز حاکمیت بکنه بر محور منافع ملی افغانستان در دو سال گذشته ما میبینیم که حتی به خاطر یک سانتی متر زمین هم عساکر امارت اسلامی با ایرانستانی ها خود مواجه میسازند با پنجابستانی ها خود مواجه میسازند در مرزها و او باز از حیله از استفاده میکنند که مهاجرین افغانستان که در کشورهایشان هست بالا از او فشارها را محتمل میسازند خب طبعا پالیسی هر کشور به این هست اگر ما هم قدرت سیاسی نظامی استخباراتی پیدا بکنیم حتما کوشش خواهید کردیم که تطبیق عمق استراتژیک منافع سیاسی خود را در حاکمیت های کشورهای منطقه و فرامنطقوی داشته باشیم در شرایط فعلی فکر میکنید خب حکومت سرپرست از یک طرف جدید است نو بکار آمده تنوز قسمی که ماری صاحب صحبت کرد گفت که مسئول پذیر مسئولیت پذیر نیستن تنوز یعنی موقت هستن فکر میکنید در این شرایط خواستار چی هست چی میخواید؟ مسئولیت پذیری بی‌معنا نیست که ما خواسته های فرامنطقوی در حکومت داری را ما قبول بکنیم مسئولیت پذیری به این هست که بتانه صدای مردم خود بشنوین و خواسته های مردم خود به عمل بکنین مکلفیت حاکمیت هست که او را بشنوه و حکومت اگر ما بگیم نو هست حکومت نو نیست پنج سال هم در دور قبلی را که تحت نام حملات 11 سپتامبر که به آمریکا حمله شد مبارزه با تروریسم آمدن به افغانستان حمله کردن حکومت قبلی طالبان وقت که طالبان وقت بود امارات فعلی را از بین بردن 5 سال هم ادامه میشه که یک بلیز زمین هم در اختیار مخالفین حکومت سرپرست نیست ببینین خب طبعا که چنین هست تجربه حکومت داری را دارن تجربه از این که در افغانستان مدیریت بکنن دارن این که 2 سال میشه که در افغانستان کدام تجربه تجربه حکومت داری 5 سال 5 سال در سال در قبل از 2001 را حکومت فعلی افغانستان نداره نظر اگر بو یک نگاهی داشته باشیم فکر میکنید نوش حکومت داری بود ببینید نوش حکومت داری بود اما روشش فرق کرده
به شیوی که در سال 2001 حاکمیت میکنه و شیوی که حالا حاکمیت میکنن بسیار متغیر شده. سوال من همین است که وقت تغییر کرده. خب طبعا با وقف خدا وقف فاد بدین. اگر ما خدا با وقف وقف ندین و خود ما همنوا با کشورهای منطقه و فرامنطقوی بر مبنای ایجاد حکومتداری نسازیم، بر مبنای ایجاد اقتصاد خوب نسازین، بر مبنای ارتقای ظرفیت‌های علمی و فرهنگی نسازین، خب افغانستان با کشورهای دیگه سیال شده نمیتونه. وقتی که ما سیال شدن مطرح بحث دارین، ما باید در ابعاد سیاسی هم باید همو شکل باد باشین، در ابعاد اجتماعی فرهنگی هم باید باشین، در ابعاد حمایتی در کشف استخبارات در وزارت داخله و وزارت دفاع هم باید باشین. این موضوعاتی است که در افغانستان مطرح بحث است، اما موضوع ما و شما که چرا کشورهای همسایه با ما تعامل برقرار نمیکنه بر مبنای تعریف منافع ملیشان هست. شکر. چطور در دور قبلی که حاکمیت طالبان بود اولین کشورها کشورهای همسایه افغانستان بود، حکومتشان را به رسمیت شناخت، اما امروز همو کشورها میآیند تاپه تروریسم و تروریسم پروری را به افغانستان میدن با وصف از اینکه خودشان همیشه مدیریت کردن و حالا هم بر افغانستان مدیریت میکنن، که باز حکومت حاکم شب حکومت کابل افراد اشخاص گروپ ها از کشورهای همسایه که احساس هراس میگن میکنین، او شبه علیه حکومت کابل ایج بر کی میدان جنگ استاد میشه. خب طبعا افغان ها استاد میشن. اگر او در حراس از تامین امنیت خود از طریق افغانستان هستند، تامین امنیت ما که خراب میشه، ما این حراس خود به کی بگیم؟ بسیار تشکر میکنم، برمیگردم. دکتر صاحب سلام، سلام هستی، تاسو هم دیر که خلاص بس هم در موضوع یو بیا هم زمت رک کنم دستی میهوادون لسرپرست حکومت نه چه خواری؟ بسم الله الرحمن الرحیم، امید صاحب خپل ور سره تاسو ته خپل ورور پوپل صاحب ته ملمتا او د ژوندون تلویزیون ټول همکارانو ولیدونکو ته السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید صاحب هیڅوک د بل چا لپاره نه کار کوي، نه سوچ کوي، نه پالیسی او ستراتیژي جوړوي. هر څوک د خپل ځان لپاره کار کوي، د خپل ځان لپاره سوچ کوي. درست. د خپل ځان نه، د خپل کورنۍ ژوند نه، د یو انسان د مقایسه کې بس هغه که د نورو سره پرتله کې بس ټوله کیسه ورته معلومه شي. همسایگان یا اوس راځي په دې باندې خبرې وکړو چې اوس مونږ ګورو چې چین هم د امریکا سره په تقابل کې ده، روس هم، خو د دې باوجود بیا هم مونږ په رسمیت نه پیژني. اوس دلته ګورې اني راځم، ولې تم راځم دلته. اوس روس وایي چې زما سفارت شته په افغانستان کې، او هغه ضروریات چې زما دی هغه پوره کیږي په افغانستان کې. یعنی زما په خلاف رواني کوم تبلیغات نشته، مشکلات نشته، فزیکی نشته، یعنی امنیتی چې زه یعنی د افغانستان نه متاثر یم امنیتی نشته، د خواسی هم نشته، کله نه پیژنم بیا هم نشته. چې د اسلام آباد یو درې اړخیز ناس تر شغل غلطه ضمانت د ورقه پر سر امضا د امیر خان متقی صاحب څخه اخیستل شوی ده. څنګه مې چې د چین لپاره امنیتی ګواښ دلته کومه ډله ټپله به نه حمایت کیږي او ځای به نه ورکول کیږي، هغه د څه په معنا باندې راځم. زه دغه ولا کیسه د تکمیل کوم، دغه شانو تم راځم. نو روس وایي چې کله چې زما ضرورت هم پوره دي پوره کیږي. دلته خبره د رسمیت او نه رسمیت پیژندلو کې ده. نو زه څه ضرورت لرم؟ دغه یو سیاسي حربه خو زما سره شته، دا خو یعنې حد اقل یعنې تر هغې وخته پورې خو زه لوبولی شم چې لږ هم سیاسي نفوس په افغانستان کې پیدا کړلی شم، یا څه لاسته راوړنې ځان ته ولرلی شم. د هغې لپاره خو دا حربه وي، بس یې خو دی خو کله یو خو کله یو نیمه کیسه چې همدغسې ورسره وچړي. هر څوک د خپل ځان لپاره او راغله خبره د دی چې یا د متقي صاحب یا زما بل د اسلامي عمارت غړي او هغوی حاکمانو کومې معاهدې چې کړي دي، هغه معاهدې د چا نه د چوکیدارۍ په معنا نه دي، او د چا نه داسې هم نه دي چې هغه د افغان په ننګ یا په داسې څه باندې معامله یا معاهده شوي وي. هغه نړیوال قوانین دا ایجابوي چې ستا خاوره د بلې خاورې په خلاف باید استفاده نه شي. دا دغه زمونږ لکه څنګه چې ماري صاحب مخکې ورته اشاره درلوده چې مسؤلیت پذیری خبره واسه، چې مسئولیت د قبلولو خبره واسه. یعنی ولې دومره اندېښنه ولري چې د یو چا نه په لیکنې بڼه مثلا یو کاغذ واخلي چې دلته به کومه ډله نه جوړېږي، نه به حمایت کېږي د چین په وړاندې باندې؟ خو دلته ګورئ، نور هم سیاسي بردونه ډېر لري. هغه که هغې طرف ته یې ورځو بیا بحث به ډېر سره اوږد شي. زه وایم چې چین که چیرې دا تشویش لرلی، نو چین به دلته سرمایه گذاری نه کولی. دلته همدا اوس هم ته په کابل کې بېسارې چینایان کتلی شي، شته دي، ځي و راځي، او دوی خپل ضروریات پوره کوي. همدا اوس هم لیواله دي چې د افغانستان سره اقتصادي زنځیر قړۍ نور هم مضبوطه کړي.
یعنی دا په خپل د اغه اندېخنه یا اغه سیاسي اغه لباس او اغه وینموت کول اغه په خپل هیڅ کوي نو ته چې کله ډارېږي هم ډارم لري اندېخنه هم لري نو ته څومره ساده سړی چې بیا راځي و دلته سرمایه ګزاری هم کوي پانګونې هم کوي هغه هم کوي که نه نو هغه سیاسي نخرې دي چې هغه ورسره کوي دلته اوس مونږ په داسې وضعیت کې یو په داسې حالت کې یو چې هر څوک مو د خوږ ګوتې نه رانیسي امریکا چین روس پاکستان ایران دا ټول په دې باندې زما او تا نم ډیر مطمئن دي چې د افغانستان نه مونږ ته هیڅ نو خطر نشته په افغانستان نه فقط په دې سوچ باندې دي چې د افغانستان نه ګټه څنګه وکړو نقصان نشته خبره د ګټې ده د ګټې لټوي چې اوس ګټې څنګه مونږ ځان طرف ته راکش کاږو خبره ټوله کیسه په دا باندې را څرخي نړیوال نه باج اخلي کومه بله ستونزه ده دا اوس هر یوه کیسه ده اوس هغه د ایران د ایران هغه زر هغه ته وړاندیز وکړلو چې دلته افغان مهاجرینو لپاره هغې لپاره مرستې خیک او فشار د ورسره چې اوبو لپاره هغه د اوبو ته کیسه حیات راغلل ویلیدل او څه کیسه ولیدل د هغې لپاره نور هم کیسه مطرح کوي او همدغسې نور مونږ تقریبا یعنې اوس جیوګرافیکل مشترکات لرو د ایران سره د پاکستان سره او د نورو سره هغوی به خود د خپلو ګټو لپاره مونږ وایو زه پاکستان ته وایم چې پاکستانه ته مونږ نه هیله کوې چې دا هغه دې نه کېږي دا مونږ تا نه دا هیله کوو بار بار مونږ درنه کړې ده چې ته بې شواهد بې اساسه مخته مه راځه په تهمتونو مخته مه راځه څه شی چې لرې مهرباني وړاندې کړه همالته کیسه مخکې کړه چې مونږ هغې ځواب ووایو مونږ د خپل دولت ځواب ورته ووایي چې ټي ټي پي زه لرم که نه لرم دلته چې دا خلک دي دا سمه ده چې دا مهاجرین دي خو دا بې دفاع مظلوم خلق دی مظلومیت نه دلته راغلی دی دا د توفک او د سلاو سره نه دی نه کته شتوي ته مهرباني که څه هغه لري ته ماته وخې او کته ما باندې دا بندوي وایي چې نه ته باید هیڅکله هیچ چا ته اجازه ورنه کې بس هماغسې یو کلا دغسې اوسېږي څه چې زه وایم دا بیا نو ته د ګورئ د ټولو قوانینو خلاف مزل کوي مخته ځي نو دا خو بیا د غلامو بدار کیسه دا خو بیا افغانانو نه مني دا کله چیرته درسره مني راځه د سیال په صفت او افغانان هیڅکله خوډ نه لري د هیڅوک دې دا کیسه نه پیچکاري کوي دا چې افغانان که دلته به ثباته دولت شي بیا د ایران نه غچ اخلي پاکستان نه غچ هیڅ غچ نه اخلو هیچا نه غچ نه اخلو فقط د خپل حق نه دفاع کوو خپل حق واړو خپل حق چاته نه ورکوو که څوک زمونږ حق باندې تیری کوي ظلم کوي ورته وایي چې نوره دا ظلم مه کوه ډېره زیاته مننه کوم سلامت اوسېږي درنو لیدونکو لنډه دمه عزتمند لیدونکو بیا هم ډېر ښه راغلاست ماري صاحب تاسو مخکې اشاره درلودله چې بهانې رفع سي فکر کوئ کومې بهانې باید رفع سي ګورئ مخکې له دې چې دغه بهانو ته راسو یو دوه درې خبرې زه غواړم درته زیاتې کړم یو دغه د امنیت مسله ده چې ورته په افغانستان کې ډېر ټینګار کوي چې امنیت شته موږ یې احساسوو چې امنیت تقریبا نسبي شته اما که طالب خپله احساس کوي خپله طالب چارواکي چې رښتیا امنیت ستا او د امنیت دایمي ده دا کنکریټي دیوال ول نه لري کابل نه ښار نه د جوې نه نظامي اډې جوړې کوي او بیا دا بیا ډېر یو رقم پیغور نه ده چې یو رهبر د دیوال شاته پټې ملت خوشې کړی جنګ و جګړې و یو عام مذهب ته یو وخت احمدشاه بابا وایي په کندهار کې کوم دیوال جوړه مور ورتي نه دا زوی بېغیرتي ده چې ته خپله دیوال را چاپېر کې ملت پرېږدي دښمن ته دې را ورسېږي ته ته په دیوال کې حفاظت وکړي زرغونان اوته وي باید دښمن باید هغه ته ختم کړي چې تر دې دلته تا سیمې ته رانسي ځان څنګه ورته پټی پخوانۍ ادارې مفسدینو غلو خو هغه غله وو هغه بې حیا بې شرمه وو هغوی خو شرم نه درلود څه راوتل که نه راوتل هر څه یې کوله هغه خو نو غله وو کل خامخا ځان پرې خاین وو قتلونه یې کړي وو هغه مجبور زرې موټر ګرځېد دیوال نه راچاپېروله نو ته خو امنیت لرې نو دا څه معنا دي کانکریټي دیوال که ته بیا وایې چې مخ پټومه ځکه درون مې ونولې خو کانکریټي دیوال خو دا درون ته پاس چپ خو نه ده پټ کړی خو دا لرې دا یو مسله ډېره مهمه ده او بله خبره دا ده چې د امنیت د ښه کېدو لپاره چین نور هېوادونه نه راځي هغه پوهېږي چې موقته اداره چوکیداره اداره ده غیر مسؤوله ده قانون د کار استخدام د مامورین ته مراجعه وکړي واک و اختیار ده سرپرست او د مسؤول معلوم ده سرپرست څه واک لري هلته ازار نسته مامور واک نه لري
حقوقي اعتبار په تقنيني او قراردادونو کې نه لري. نړیوال په دې پیږي کې طالب دي، نړیوال پیږي که زه ورسره کانټراکت قرارداد وکړم دا اعتبار نه لري، ځکه دا سړی سرپرست سنبالچاری دی، نه مسؤول. مسؤول نه ده، په آینده کې بیا هغه فسخه کېږي، باطل کېږي، قرارداد دې غله منځه ځي، حقوقي اعتبار نه لري. دننه فرامین هم اعتبار نه لري، تنها یو چوکیداري به کوي او ناست به. سرپرستی دې ته وایي، صفا خبره سړی وکړي. نو که ته رښتیا غواړې چې کار خدمت وکړي او ته په خپل ځان ژمن یې او ته خپلې بقا ته، نو چا ډارېږې؟ چا نه ډېر هم لري چې ته وسته یې تا لاس کې ده، عسکر تا سره ده، ملت تا سره ولاړ ده، ټول زور واک تا سره ده، بیا ته اداره کمینه ولې تعین کړې؟ خو یا سیاسي لحاظ ده په ګوند کې د قرارداد کړی چې زه نه جوړوم، بیا راسه ملت وایي تا سره مشکل لرم چې ملت سره کینې حکومت وکړي، موږ په بهر کې امریکا او غرب خو دوی سره خبرې وکړو، تاسو دننه وکړئ چې دا مشکل حل شي، که لاس کې چاپېر دي. دا مسله باید دقیقه سره وکتل شي. بله خبره سیال مسله ده، هیڅ وخت افغانستان موقت دولت سره بل هېواد سیال کېدای نه شي. هغه دایمي مسؤول خپلواک هېواد ته موقت دی، څنګه تاسو سره سیال شي؟ د سرپرست ورته سي نفر ماته راوله، ورسره مسؤول ماته راوله چې کېږي. دا مسله ده. بله مسله دا مې شکل کېږي چې موږ په بن کې بخر وال دوه کې قرارداد کړی چې د افغانستان خاوره به د بل چا لپاره نه استعمال، جلد بل چا په وړاندې به نه استعمال بل هېواد، او مداخله به د چا په چاره کې نه کوو. که ته چې مداخله نه کوې، بیا ته څنګه امیر المؤمنین چې هلته فلسطینیان مړه کېږي، نوره دنیا کې مسلمانان هم د شکنجه د فشار د ورته چپ راست هلته امیر افغانستان بیا وایي چې نه زه په اسلام آباد کې په ډی ډی پي کې بل کې مداخله نه کوم. چې نه کوي دا فتوا ولې ورکوي چې په اسلام آباد کې جواب نه دروه؟ دا فتوا په خپله مداخله نه ده، بیا هغه اخڅه لري چې فتوا په بل هېواد کې ورکوي. دغه ټي ټي پي د اسلام آباد پر وړاندې راجیک سه ورته ویلی چې ته په مسلمانانو باندې ناروا کې په افغانستان کې طالبان دي جنګي تر ناتو امریکا سره مرستې کوي. دا شل کاله کراچۍ نه تر تورخمه پورې ټول تر کابل افغانستانه پورې مهمات په پاکستان راته شمسي اډې خدا خو پرېده. هغه راجیب سر نن سبا چې باید هغه ته ته ملاتړ وکړي، پیونده دا مداخله ده، بیا فتوا ولې ورکوي؟ خو فتوا هم ورکړه. بعضې ګورئ، بعضې مسایل زموږ خپله ناسم دي، اصلاحات نشته، اساسي قانون نشته، تناو شرعي قانون ټول بیا مسلمانان دي، دوی خوا ته 500 هېواده مسلمانان دي، هغه سره به شریعت کوي. نو چین دا قرارداد ورکوي په محکم الهي ورکوي؟ هغه وایي زه بت پرست یم ته مسلمان یې، څنګه کوي؟ قانون جوړه که نه جوړه؟ قانون ته ضرورت ده، کابینت ته دایمي حکومت ته ضرورت ده. د بهانو رفع ته که چېرته اوس رسو مارج صاحب، د هغه غوښتنې چې بهر له مرض څخه دي بهانې، هغه کومې بهانې دي؟ نه ګورئ، یو خو بهانو ته لاره هوارول دي. څه د هغوی بهانه څه شی ده؟ ادارې هغه نه ده، ائتلافي حکومت نه جوړ شوی. ائتلافي ولې جوړ کړي؟ تاسو خپله په ایران کې وینئ، ایران د ائتلافي حکومت جوړ کړی. ایران کې بلوچان، کردان، سنی مذهب دوی اجازه لري حکومت ته نه لري. دا خلاصه کې تاجکستان کې خپل نوم تاجک ده، تاجکستان، او حکومت هم تاجکان کوي. درحاله کې 90% نور قومونه هلته دي، 90% نور قومونه دي، غلقته هغوی ته واک نه ورکول کېږي. معمولي هم تاجکستان بیا هغه رئیس جمهور په دومره سپینسترګۍ رحمان ده که رحمانوف ده که کوم سړی ده، دی راځي بیا وایي په افغانستان کې قومی حکومت ده، یعنی حکومت قومی از روانه ده، هیچ شرم حیثیت نه ده خبره چه کوي. یه تا نوم تاجکستان ده ولی ومی نوم نکده. مو خو افغانستان که مو پشتونستان هم دیتن، افغانستان در طول وگره طول کلامونه تراباسی نکو در طول افغانان دیم. ازبکستان هم داسه، تاجکستان هم داسه، ترکمنستان هم داسه، قرغزستان و قزاقستان و گرجستان هم داسه. نو کلار سعودی عربستان که هلته یو پادشاهي حکومت یو کورنۍ پادشاهي کوي. نو په دې کې دا کورنۍ مسله دوی حق نه لري، دوی صرف هدف لري. دا اوس دا تورخم کې ولې جنګ جګړه څه شته؟ پاکستان پر کړی، پاکستان هر وره دا کارونه کوي. سوداګري، مواد، توکي د تاجرانو غواړي چې په مجبوره کې خرابېدو ته نږدې په دوی خرڅ کړي، دوی هغه ولېږي نورې نړۍ ته استفاده ترې وکړي. فشار په حکومت ته راوړي چې خپلې خبرې دې په تعمیل کړي. مننه. علاوه دینا نور نړۍ ته ښیي چې ولا پاکستان متضرر ده، له افغانستانه ده، تورستان په افغانستان کې دي.
مننه ماري صاحب، زه بیرته بحث کې تاسو سره ګرځېږم. ډېره زیاته مننه کومه. افغان صاحب، ماري صاحب اشاره درلودله چې تر ډېره پورې دلته بهانې زمینه ورته مساعده کېږي، خپله بهانې جوړېږي، د بهانو د رفع لپاره یې بعضې وړاندیزونه هم درلودل چې باید دغه جوړ شي. واقعا هم د بهانو د رفع لپاره هغه سناریو چې اوس د هیوادونو لپاره فکر کوئ اړتیا ده، ضرور ده د بهانې رفع سي، د سیمې هیوادونو غوښتنې رفع سي، څه ده؟ ببینید، این دو موضوع است. یکی موضوعات بهانه داخلی است، یکی موضوع بهانه های فرامنطقوی کشورهای همسایه افغانستان مطرح بحث است. در طول تمام دهه ها را اگر ما و شما مطالعه بکنین، تجزیه بکنین و تحلیل بکنین، کشورهای همسایه افغانستان و فرامنطقوی هدفشان چی بوده؟ در جنگ های تحمیلی که در افغانستان شده بود، لشکرکشی ها در افغانستان شده بود، از زمان جنگ اول افغان انگلیس بگرفته تا آخرین حضور امریکایی ها، به خاطر چی بود؟ آیا هدفشان ای بود در افغانستان آمده بودند که بر ما ملت سازی، حاکمیت سازی بکنند، بر ما قانون بسازند که ما در قانون در پهلوی قانون ما زندگی آرام داشته باشیم، یا هدفشان بر ما مدیریت جنگ ها در افغانستان بود و تطبیق عمق استراتژیک منافع سیاسی شان در حکومت داری بود؟ و از طریق افغانستان کشورهایی که با او مخالفین سیاسی هستند، مخالفین اقتصادی هستند، لوجستیکی هستند و موضوعات دیگه هست، او را از فشار بدن از طریق افغانستان. امریکایی ها هدف اصلیشان این بود که در افغانستان میدان های جنگ مدیریت شود. برای جناب اشرف غنی گفته بود که تا آخرین مرمی تو باش، گفته ما تا آخرین مرمی می جمع باشیم. ولی موضوع داخلی چیزی که مارید صاحب اشاره کرد، مثلا نبود قانون اساسی در افغانستان، از حکومت موقت در کل که یک مسئولیت پذیر نیست، هر قراردادی که با حکومت موقت صورت میگیره دوباره که او رسمی میشه در حقوق او رد میشه. طبعا خلأ قانون اساسی را در طول دو سال گذشته به کراتی یادآوری کردین. وقتی که ما میگیم قانون اساسی اون مادر قوانین هست، وقتی که شما قانون اساسی داشته باشین، جامعه بین الملل مطالعه میکنه که افغانستان روابط داخلیش و روابط سیاسیش به کدام با کدام موضوعات استوار هست، و از طریق قانون اساسی که قانون مادر است، قوانین فرعی ایجاد میشه. خود قانون تطبیق کننده عدالت هست. وقتی که ما عدالت را در جامعه میخواین تطبیق بکنین، هر اداره، هر وزارت، هر ریاست ما به کدام اساس روان باشه؟ اگر ما میگیم وزارت کار امور اجتماعی نباید قانون کار مراد شوه، اگر ما میگیم وزارت امور داخله تطبیق قوانین وضعی در افغانستان نباید مطرح بحث باشه، وقتی که ما میگیم محاکم افغانستان، در محاکم افغانستان به مطابق قانون نباید تطبیق شوه، وقتی که ما میگیم تطبیق شریعت در افغانستان در حکومت داری ما مطرح بحث است، انتو دول امانات هم لاهله ها مطرح بحث است، وقتی که ما میگیم حکومت داری را به زور نگرفتین، و این صحبتی است که تمام سخنگوی امارت اسلامی و اعضای هیئت رهبری میکنن که ملت افغانستان با ما بود که ما حاکمیت را گرفتین، او ملت از ما چی میخواه؟ پس ما بیاین خواسته های مشروع ملت خود را که با چوکات قوانین شرعی ما مطابقت داره به او لبک بگین، پایه حکومت داری خود محکم بکنین و بالای قانون اساسی افغانستان کار بکنه. همون شکلی که گفتن که شیخ سید عبدالله اخوند هدایت داده که بالای قانون اساسی افغانستان کار شود، اقتدار بالاش کار میکنن. خوب هست این قوانین بیا تنفیذ شود در افغانستان، قابل اجرا شود. این موضوعاتی است که میتونه افغانستان را به سوی یک ثبات ببره، و جامعه جهانی هم متوجه ما هست که ما در افغانستان به کدام منوال به پیش میرین. و یکی از خلاهایی که حکومت فیلی افغانستان، حکومت سرپرست هست، برسم شناخته نمیشه، این هست که جهان میگه ما حکومت داری در افغانستان را در کدام میزان ترازو بر مبنای تطبیق قوانین ما بسنجین. در گذشته در افغانستان گفتن که وقتی که ما تسلیم گفتن که قانون اساسی 1343 مطرح بحث میشه، زمان ظاهرشاه که بود، باز اونم گفتن نمیشه، بالای قانون اساسی دیگه کار میشه. خب جهان هم منتظر از این هست که ما خلاهای قانونی در افغانستان را مطرح بحث بسنجیم. موضوع قراردادها، هر کشور به اساس منافع خود عمل میکنه. اگر چین امروز با آمریکا در تضاد استخباراتی هست، لوجستیکی هست، سیاسی هست، اما میای بر ما مثل اینک را میخواید، از ما یورانیم را میخواید، لیتیم را میخواید، ترکیه میخواید، پاکستان میخواید، ایرانستان میخواید، تاجیکستان میخواید، در این اواخر تاجیکستان که تمام جمعیتش به اندازه کابل نمیشه، او هم بر ما راهکار سیاسی میده. ببینید، این زمانی هست که ما ملت افغانستان، هم حکومت داری ها زمان موفق هست که ملت بر روی حاکمیت خود باشه. موضوعات قومی و سمتی و گروپی و نژادی رو مطرح بحث قرار ندین، بر ما منافع ملی ما مطرح بحث باشه، بیاین هم نوا هم همصدا باشین با خاطر وطن خود. امروز خود در افغانستان دو میدان جنگ نیست، امروز خود در افغانستان خارجی ها نیست. ما افغان ها میتونیم سرنوشت سیاسی خود را، اقتصادی خود را مدیریت بکنیم، نه بر اساس خواسته کشورهای منطقه و فرامنطقه. ببخشید، اگر بر اساس خواسته از باشه،
ایرانستان میگه باید کسایی که مو حلقه غلامیشان ما به گوش انداختیم باید در حاکمیت باشه. پنجابستان میگه افراد و اشخاصی که ما برتون مدیریت میکنیم شما اون رو بخواین. تاجیکستان و ازبکستان چنین، اما ما میگیم به اساس تعهد و تخصص کابینه سرپرست ما باید از سرپرستی برای حکومت ما حکومت پاسخگو باشه و بر مبنای تعریف از واحد از منافع ملی ما سیاست و پالیسی خود را با کشورهای همسایه منطبق بسازیم. بسیار تشکر میکنم دکتر صاحب. در دیر پور مارید صاحب و فنی صاحب ارتشار دلودل شد بهرنی و بهانو در رفع لپاره باید هغه څه چې داخل د افغانستان کې دي د اعتماد لپاره قوی کړو، مثلا قانون ته اشاره درلودله، د حکومت موقتی حکومت ته اشاره درلودله. فکر کوي همدغه مسایل واقعا هم شاید دا څه وسی که چیرته قوي نړیوال اعتماد ترلاسه. امید صاحب یو خدا چې مریض صاحب خټو ته اشاره وکړله، هغه دا چې الحمدلله په افغانستان کې امنیت شتاده او هیڅوک د خطر احساس نه لري نه کوي، او دا چې د ډیر لیواله د امیر المؤمنین صاحب را څرګندولو ته و چې شته نو زه به ورته وایم چې هغه چا چې باید لیدلی وای لیدلی ده، او څوک چې باید وګوري ورځي ګوري. او ملت ملت به ان شاء الله وخت به راشي، وخت به راځي. دې ته ګوره هر څه مونږ به بې وخت نه غواړو. دلته که ته ما قصدن یو امنیت نه کېږي ننګ او داسې د هغه جنګ ته مې ورغه کوي ته ماته دا هغه راکوې، نو زه مسلمان یم الحمدلله. په هغه وخت کې هم کافران هم شته وو، هغه هم شته وو، خو بیا هم د اطاعت د امیر کېدلو او زه نه پرېږدم اجازه نه ورکوم چاته چې زما نوم نه څوک سوء استفاده وکړي یا څوک غلطه کار کوي. امیر المؤمنین کله چې اول د په افغانستان کې دومره ډیره خچکۍ پرته ده، اول نه ضرور دا ده چې دا خچکۍ باید دغه پاکه کړي. یعنی مثلا دومره مثالونه دي چې زه خدای که 50 برنامه دي ورته کفایت وکړي وسړیه مثلا وایم کوچنی ټولو نه اول همدغه سړی د فکر د چا د یعنی خو ګورو د ستا په کې مونږ یعنی زه وایم چې د ده فکر دغسې فکر ده چې دا یې غواړي چې وایي چې قصدن مقصد مشکل که دغه وکړه که دا نه کوي ته ولې امیر المؤمنین یې څنګه یې ته پلستین کې څه شوې دا د یو مسلمان په صفت څه شی کړی دی هغه خو حد همدا اوس خو ګورئ د پلستین مسلمان ته او حد اقل یو روحیه خې ورکړله چې حد اقل دا روخ یاخې ورکړله چې د ظلم په وړاندې به تسلیمېږي نه. اما پاکستان کې جهاد نه روا وبله جهاد نه روا، یعنې چې جهاد ګورئ زه روا نه روا نه زه که هر هغه څوک افغان باید مونږ داخلي تشو باندې مونږ باید یعنی هغې غږ کوو چې هر ځای کې وي مونږ وایو چې ظلم چې چېرته ظلم کېږي د هغې ظلم دلته چې اوس دغه د مهاجرین چې اوس د ټي ټي پي په نوم یادوي دغه څنګه دا ته څنګه بولې دا بې دفاع خلک خوند هغه د مسلمان د مسلمان په خاطر مزای ورکړی دم دلته چې خزا راشم دلته مالی چې غوښتنه دا ده چې ته راکټ واخله جنگ ورسره وکړه کیسه وکړه چې زر زر د کیسه خلاصه شي مونږ ته د میدان کیسه شغلی شي وراشو ورته بیرته بیا دردنګ شروع وي خبرې شروع وي کیسه شروع وي. نو مارد صاحب نظر دا ده چې بس امریکا او ناټو دې بیرته باید یعنې دلته کیسه روانه وي اوس هغه د نظر خو دا د ده خواستونه دي د ده کړنه د ده د خوږ وطنینه نیول د چینایي او د روسي خوږ وطنینه نیول یو خبره ده. نو دا خچکی چې پاک نه وي نو زه څنګه فلسطین مسلمان آزاد کم څنګه به اخلاص کم چې په خپل کور کې زه داسې فکر ورته لرم دا واقعیتونه دي وروره دا حقیقتونه دي او دا ما نه غوښتنه کوي چې امیر المؤمنین ولې ځان نه ښایي وای نه ښایي تا ته ځان در وښایي تیشته در وښایي ګوره یعنی غیر ضروري یو باس راڅرخوي چې هیڅ نه وه هیڅ نه وه یعنی د ده هغه نه لري خو فقط د خپل منافقت لپاره ده کیسه تاووي راتووي دا واقعیت ده. راځي هر هغه څه چې زمونږ د درد دوا ده اوس دا د قانون د اساسي یا د موازي قوانینو خبره ته کوې دا زمونږ ضرورت ده غواړو ښه خبره ده دې ته باید کار وشي او اسلامي عمارت هغه د ورکار ورکوي روان ده ورلګیا ده همدا اوس الحمدلله دلته ټولې کیسې یعنی داسې نه دي ته ماته یوه کیسه هم نشي ښیله داخلي کیسه چې هغه د څه شي خطر یعنی یا د محاکمو یا که د جزا او څه مسله وي دغه څه پاتې شوي وي نه روانې دي د شریعتو د هغه مطابق خو اساسي قانون دا زموږ ضرورت ده مونږ ورته اخته یو اسلامي عمارت ورته اخته ده کار کوي لګیا ده ته داسې مه کوه چې د 50 کلو چټلي ما باندې په یو ورځ کې وایې چې بس دا لرې شوه لرې که
نا وسړی هم د وسم دلته ډیرې داسې کیسې دي چې چې د خپل ورزشتونو د خپل ارڅنه هغه بيخي ورته داسې چې هی معلومی شوی دي سید هی معلومیږي یعنی دغه څه په هغه برخورد نه کوي ورسره نو زوایم چې راځه راځه اوس وخت د دې چې یو بل ته لاس ورکو یو بل ته بل چې زبې سره ګرځم ډاکټر سوي ونه لري مانا نه کوم درنو اوریدونکو لیدونکو لنډه دمه عزتمند لیدونکو بیا هم ډېر ښه خلاص ماری صاحب راځئ بحث سره راټول کړو فکر کوي د حل لارې چارې څه دي څنګه په سیاسي لوبه کې د همسایګانو هغه څه چې په سیمه کې زموږ څخه غوښتنې کېږي هغه پوره کړو یو داخلي موضوعات دي هغه سیاسي لوبه چې دوی روانه کړې ده ستاسو د تحلیلونو پر اساس باندې چې په خپرونه کې هم ترې نتیجه واخیستله څنګه کېدلی شي دغه اعتماد ترلاسه کړو مننه مخکې چې راسو دا د دوست بعضې خبرې یو خو اتهام یو که کنزل او که منافقت خبر استماع کړ منافق به د خپلې ځکه منافق د توکي بلته منافق وایم منافقین نه یو موږ الحمدلله چې کوم مسلمانان دي بل خبر راغلو دې ته سیدو ته سو تفاهم مونږ سي موږ د امیر المؤمنین د افغانستان د نړۍ ده هر څوک حق لري چې هغه پاک باندې خبره وکړي هر څوک حق لري چې مثلا دغه د یو تو تن اغنه خواهشات وکړي عدالت ترو غواړي خپل حق تر وغواړي کدا سي د افغانستان ته نه طالبستان یو عامل ته نه یو څو نفر وي داغه بیا جدا پاس بیا د نوې ستا موږ ملي او موږ افغانستان شمول یو افغانان د موږ رعایت نړۍ د موږ دا داو دا خبره دی بیان کړي دا کدل ته خو هر افغان حق لري دا وطن ته نه یو څو کسنه ده دلته ډېر ډل راغلي برته لاړلې دا د ټول مشترک افغانستان ده موږ ته دا خبره برې لاس د سوای نه کو منګه په بهر کې سو زیګو دا د موږ وطن ده دا د سند د سدا باسکرا سم نه مناس دا څو خبرو کې دی لپاره هر څه موږ پریږو دای څوک ده نو مو میاو ته ګورو ارزښت د افغانستان ته هویت د افغانستان ته نوم د افغانستان ته عزت د افغانستان ته کوم نه وکړي مشروع نه وکړو تخریب خو نه کو تخریب خو نور کسان کوي چې هر شای راونی سی بس یو بانه او پلمو کې پار نو مان دی اتا د عراق اکسون راوړي ودا طالبان دي د خپل للی د شخصون راوړي ودا طالبان وکړي یا پر ډول مقصد یو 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 بانه جوړي مقامات د آزادی مفلان ماغه خو موږ نه یو موږ غواړو ساعت راسي اداره د موقت د ول موقت د میکو موقت د ناس نه د من کار د ول د بچا غراز نه سبو چغرا خطو څوکي ته تم ملتنا خبره وانورې په ملت د تا ملاتړ نه وي په ملت لاس راکش نه کوي ملت حق ورنه کوي رسالت په جای نه کوي که بیا ته څوک ته ښایي ظالم استبداد یې راغلی درته ظلم کوي دا خو بیا غلطه خبره ده امیر المؤمنین ده باید عام ښکاره سي که معذره لري په عقله باندې هر څوک حق لري خبرې وکړي خو انسان ده کوم پردی خو نه ده مننه مارید صاحب کوروله دا یو بل خبره باید اصلاحات هغه پانی او پلمې چې نړیوال کې هم اصلاحات مشروع دي مشروع اصلاحات دی راولي د نجونو ښوونځي دي ولې بند کړي دلیل هم ورته نه لري خوښ یې که ازاده که ښځې کار ترې وغواړه بېرته حق لري درته کار وکړي کابینه د جوړې که موقت نظام خلاص که دایمي که مسؤول یې که قانون د اساسي جوړې که نور مثلا واړه واړه اصلاحات را نړۍ سره رابطه جوړه که نړۍ سره رابطه جوړه که څه نه به پلمي نه به بانی او نه به ګاونډیان تشویش لري یو مستقل افغانستان یو پرمختللی نړۍ سره به سیال پاتې شي ډېره زیاته مننه کوم سلامات اوسئ کې ماری صاحب کور ولن افغانیرو صاحب بحث جمعآوري میکنیم فکر میکنه راه حل ها چیسته بتوانیم اعتماد منطقه و فرامنطقه همسایه ها در خب بازی بزرگی که است بازی که سیاسی حالا جریان داره به دست بیاوریم در طول 50 سال ما همیشه کوشش کردیم که همسایه ها را از خود خوش بسازیم ملت خود را ناآرام بسازیم پس بیاین ما که ملت مراجعه بکنیم اتحاد انسجام همدیگر پذیری رمز پیروزی ما هست تو کی هستی و ما کی هستیم مطرح بحث نیست از اسلام آباد تا تورخم از واخان بدخشان تا به امروز همون شکلی که ما تامین امنیت فیزیکی دارین بیاین تامین امنیت اتحاد و انسجام را هم مطرح بحث داشته باشین برادری را هم مطرح بحث داشته باشین وقت گوشایی های خود را گوشه بگذارین و کوشش کنین که دیگر خوب درک بکنین
و از صحبت های یک دیگه هیچ کدام ما شما برداشت بد نکنین. هر صحبت هر کدام از ما شما میکنین به خاطر درد وطن هست. صحبت کمال ماری صاحب میکرد و صدایش گرون معلوم میشد که با کدام احساس صحبت میکنه و او صدایی را که پیشتر که جناب دکتر صاحب یادآوری کرد هدف دکتر صاحب برداشت دیگه بود. در این شرایط ما افغان ها در قبال وطن خود یک مدیریت سالم را داشته باشین. بگذارین که دنیا ما را به رسمیت نشناسه، بگذارین که همسایه ها با ما رابطه خوبی را برقرار نکنن، اما ما مردم خود دست نوازش بالای سرشان کش بکنین. ما در افغانستان بیاین مدیریت منابع طبیعی خود را بکنین. ما در افغانستان زراعت خود خودکفا بسازین. ما در افغانستان کشاورزی خود مالداری خود مدیریت بکنین. سالانه 43 میلیارد متر مکعب آبای طبیعی ما به کشورهای همسایه میره. فی مترش یک دلار هست. سالانه میلیاردها دلار پیسه ما به کشورهای منطقه میره. نام ما بد هست و مهاجرین ما یه سیلی میخوره، اما ما در افغانستان این مدیریت کرده نمیتونیم. صدها هزار کادر در طول 20 سال جمهوریت در افغانستان فارغ شد، ما او را بیارین در بدن حکومتداری همراهی خود داشته باشین. متعهدین و متخصصین که فراتر از مرزهای افغانستان جنگهای تحمیلی باعث شد که او برن، او را به وطن دعوت بکنین، وطن خود خود ما بسازین. 20 سال در جمهوریت تمام دنیا ما را به رسمیت شناخت، ما چی فایده کردیم؟ 2.3 تریلیون دلار در افغانستان پیسه مصرف شد رفتن جمهوریت و آمدن امارت. ما 18 میلیون فقیر داشتیم، حالا ما 28 میلیون فقیر هستیم. با صدام که بلند بکنیم ما 5000 سال تاریخ داریم و 5000 سال تاریخ ما تاریخ گدایی کردن بوده که دست ما پیش خارجی دراز باشه، عدم اتحاد انسجام و همدیگر پذیری بوده. صحبت های خود ما به خود قبول نکنین. اگر ما افغان ها خود ما قبول نکنین، باید سیلی ایرانی و سیلی پاکستانی و روسی و آمریکایی را باید قبول بکنین. باید منتظر باشیم باز بر ما مثل طرح نشست بن که بر ما حتی ولسوال ما هم تعیین کرده بود او امور بر ما تعیین بکنن. نه برادر، چنین نیست. افغانستان پر از نخبه های تعلیمی و فرهنگی و اجتماعی هست، او را با خود داشته باشین. همون شکلی که در افغانستان دو میدان جنگ نیست، بین یک جهاد اقتصادی اعلام بکنیم. در جهاد اقتصادی هم ما افغان ها پلوی هم ساده باشین. موضوع قوم و سمت و گروپ را کنار بگذارین، یک افغانستان واحد را مطرح بحث داشته باشین که افغانستان خود با دنیا سیال بسازه و از نابرابری ها افغانستان برآید. این امید و آرزوی همیشگی ما هست. تشکر میکنم دکتر صاحب. بحث را طول بود، حل لاری چاره چندی تنگ که دلائی سی هم داخلی بودونه حداقل یو ده حل لار رو تا پیدا سه و اعتماد ده همسایگان و سرپرست حکمت چی نوائی ده تصویتیر تا هم تجربه در اشاره در لود لچه تجربه داره ده، اما در اسمیت تجربه رو سپوری نلری پناریوال و ناستو که هاگه که ده ملگور ملتونو تساوکی ده او هم دارنگ لغرب سره ده تعامل موضوع ده ده لویا بالقدرتون سره ده تعامل موضوع ده. فکر که ده حال لاری چاری چاری ایو خدای چې امید شه په مونږ د منافقت شو د په عموم کې جمع کړلو خو بس الحمدلله. یعنی هر هغه څه چې د پزان کې ولې خپل ځان ثابت کړل وی ویل کنه، لکه ځان ته چې ما به څوک نه یاد وی کنه، لکه کیسه کې یعنی مونږ په عموم کې خبره کوله یو رضا. اوس مونږ دغه ستا سیاست او ستا دغه د نیت د افغانانو لپاره د بلګ و خیمات وی لکه په خندا کې کنځا یا په شاتو کې زهر چې تور کوي تناو یا لمسول دغه کوي چې د افغانانو داخلي مشکل دی پریخي ته ورته د فلسطین مسلمان یا د وی چې فلسطین کې ظلم ده او اغل ته ظلم ده او دا ظلم ده. ډیر خپل نیت لري، ډیر صفا نیت لري، افغانانو ته ډیر سخه زوريږي بيخي داسې تند او هغه ورته تیروي چې اوس د افغانان به څنګه راځي کسي غلی و وروره په مکمله معنا په ټوله کیسه په د ټوله خبرو دی پیږو ته اوس ته خپله په ساده خلکو ته نورو ته هم داسې د ساده فکر کوي. دا اوس د دې وضعیت ده چې ته د دې نه دا غوښتنه کوې چې ورسه هغلته هغې سره جنګ وکړه. دا کیسه چې پاکستان کوله، ایران کوله، اسرائیل کوله، بل کوله، هغې سره به ښه وه، هغې به د هغې په نفع تمامېده. ته چې همغه کیسه کوې وایې چې منافقت نه کوم، منافقت هم نه کوې. دا واقعیتونه دي همدغه ده. اصلاحات په منطق خبرې څوک نه غواړي په افغانستان کې؟ په منطق خبرې کوه، جواب ورکړه، منطقي جواب ورکړه. که منطق لرې کنځل یې مه کوه. نه نه کنځل یې نه دي کړې. د ګورې ټولو نه غواړي کیسه په عمومیاتو کې لا د تا ځان طرف نه کش کړله. ته چې په خپله د یو افغان په صفت خپل دولت ته یعنې داخلي مشکلات وضعیت او کیسې ورته شې ګورې، بیا هم ورته وایې چې فلسطین کې مسلمان ته ولې هغه ولې نه کوې. نو ته دې د خپل نیت وښایه د افغانانو دې پرېږده چې وپېژنې چې درته ووایي چې ته څومره د افغانانو باندې زړه بدې چې د افغانانو لپاره څومره کار کوې، څومره زړه خورې. خلی هسې د تشو د خولې په خبرو باندې یعنې هماغه چې کور مې در جار کې خو بام سر نه پاسه. آیا په دغه وضعیت دا ایجابوي چې ته اوس ته بل چاته نه ورکې نه مسول ورکې؟ اجازه راکړئ نه و یعنې ګورې هغه واقعیت همدغه ده چې مونږ وایو چې داخل خچکي جوړه نه وي، داخل خچکي پاکه نه وي، دغه جوړه شوې نه وي. نشو کولی چې بلته وشو
ډیر زیاته مننه کوم په دې چې جوړی کوم سلامات اوسئ یو نړۍ مننه کوم خانه ډیپلوماټ ښاغلی عزیز ماریت ساسی کارپوه ښاغلی ډاکټر عبدالصادق حمیدزی او د افغانستان د واحد ملت دیوال د بهیر مشر ښاغلی ډاکټر زلمی افغانی خپل سبي نړۍ مننه زموږ سره بس کې ملتیا وکړه کور ودان او له تاسو درنو څخه یو نړۍ مننه